ولسمشر ماڼۍ کې د نویو کمشنرانو د لوړې مراسم. ولسمشر غنی وای نور په انتخاباتي کمیسیونونو کې تاختۍ د منلو نه دي. ټول انتخاباتي تیروتنې د افغانستان د جزا د نافذ قوانینو کې پیش بینی شوي دي او ټولې سرغړونې به د عدلي ارګانو لخوا وڅیړل او مرتکبینو ته به جزا ورکوي. د ملي شورا د نوې دورې د افتتاح څرنګوالی. د ولسي جرګې برحال وکیلان وایي که حکومت پارلمان افتتاح نه کړي په خپله لاس په کار کیږو. جمهور پارلمان راضی از چه معمول و په وخت باندې پرانیزي خبره ده کنه وکیلان زنی وکیلان شاید ده احساس ولري چې د دوی وظیفه ده دوی مسؤلیت ده چې لاړ شي په تالار کې په خپل وظیفه باندې دوام او د پاکستان لخوا تکراري ژمنه. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر وایي د ترهګرو پر وړاندې به اقدامات وکړي. دا سلام په وړاندې کول سره د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د انتخاباتي کمیسیونونو نوي کمیشنرانو د تحلیف مراسم ترسره کړل. ولسمشر غني په همدې هدف جوړې شوې غونډې ته د خبرو پر مهال ویل چې د انتخاباتي کمیسیونونو نوي کمیشنران په خپلو دندو کې مستقل دي خو په قانون کې د دوی استقلالیت نسبي دی او تر دې وروسته باید له سیاسي احزابو او جریانونو سره خپلې اړیکې پرې کړي. ولس مشر وایي چې د ټولو انتخاباتي جرایمو لپاره جزا پیش بینی شوی او د انتخاباتي کمیسیونونو دغو پخوانیو غړو ته به سزا ورکول کیږي چې په انتخاباتي جرایمو تورن وي. د ولسمشر غنی له لوري د انتخاباتي کمیسیونونو د نوو کمیشنرانو تر انتخاب یوه ورځ وروسته دغو کمیشنرانو د ولسمشر غنی په حضور کې د لوړې مراسم ترسره کړل. ولسمشر محمد اشرف غنی چې د انتخاباتي کمیسیونونو نو کمیشنرانو د لوړې مراسم وروسته خبري کولې ویل چې د انتخاباتي کمیسیونونو نوي کمیشنران په خپلو دندو کې مستقل دي خو په قانون کې د دوی استقلالیت نسبي دی او تر دې وروسته باید له سیاسي احزابو او جریانونو سره خپلې اړیکې پرې کړي. به شما خواهر و برادر عزیز خطیرترین وظیفه سپرده شده است. استقلالتان در محتوای کارتان واضح است اما سابقه تجارب در پروسه انتخابات نشان داده است که استقلالتان نسبی است و تحت قانون تنظیم شد. ولسمشر غنی وایي چې په تیرو پارلماني ټاکنو د خلکو باور له منځه تللی او د پارلماني ټاکنو نهایي پایلې به د کمیسیون وسنی کمیشنران اعلانوي. ولسمشر وایي که د انتخاباتي کمیسیونونو پر پخوانیو غړو جرایم ثابت شي د قانون له مخې به سزا ورکول کیږي. د نوي قانون د تعدیل په اساس ټول انتخاباتي تیروتنې د افغانستان د جزا د نافذ قوانینو کې پیش بینی شوي دي او ټولې سرغړونې به د عدلي ارګانو لخوا وڅیړل او مرتکبینو ته به جزا ورکول کیږي. وضاحت کامل باشه که قانون جزای افغانستان سر اعضای محترم تمام کمیسیون ها و تمام کارمندای دو کمیسیون تطبیق میشه. همیشه به عدلی هم حتما در بینشان کسایی هستن با صداقت عمل کردن که در بررسی های صورت میگیره و باید در همه یکشان قضاوت شد و مشکل هم تنها در کمیشنران بوده که به مراتب وسیع تر بوده. په ورته مهال د حکومت اجرایي رئیس وایي چې نوي کمیشنران د شفافیت ته په پام راتلونکي ولسمشریزي او درې نورې ټاکنې هم په سمه توګه مدیریت کړي. د حالې کې په انتخاباتو کې به شروع داری مزیت تر پروسې شل هم در جریان است. تاکید روی برگزاری انتخابات به موقع به معنای ندیده گرفتن پروسې شل نیست یا عدم تردد نیست، بلکه هم دو تعهدات بزرگ مردم افغانستان است که یک بخش عمده ایشان به کار شما تعلق میگیرد.
د انتخاباتي کمیسیونونو نو کمیشنرانو د تحلیف تر مراسم وروسته په رسمي توګه په انتخاباتي کمیسیونونو کې خپلې دندې پیل کړې. ازبکستان د افغانستان د سولې په پروسه کې د هر ډول همکاری ژمنه کړې. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر او د افغانستان لپاره د دې هیواد ځانګړي استازی چې قطر هیواد ته تللی هلته یې له طالب استازو سره تر لیدنې وروسته ژمنه کړې چې د افغانستان د سولې په پروسه او په دغه هیواد کې د روانې جګړې د پای ته رسولو په برخه کې به هڅې کوي. طالبانو هم په یوه اعلامیه کې ویلي چې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د قطر دفتر له نوي مشر ملا عبدالغني برادر سره کتلي او ازبک چارواکو د سولې په برخه کې د هر ډول همکارۍ ژمنه کړې. په ورته وخت کې د ولسمشر د ملي امنیت مشاور حمدالله محب هم تازه ازبکستان ته تللی او ټاکل شوی له ازبک چارواکو سره پر سولې او امنیت خبرې وکړې. په قطر کې د طالب استازو او امریکایي هیئت ترمنځ د مذاکراتو په لړ کې ازبکستان په دې پروسه کې د هر ډول همکارۍ ژمنه کړې. د ازبکستان بهرنیو چارو وزیر او د افغانستان لپاره د دې هیواد ځانګړی استازی چې دا مهال د قطر په سفر بوخت دی په دوحه کې د طالبانو د قطر دفتر له مشر ملا عبدالغني برادر سره کتلي او د سولې په برخه کې د همکاریو ژمنه کړې. وسلوالو طالبانو هم په یوه اعلامیه کې ویلي چې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر له ملا عبدالغني برادر سره په لیدنه کې ژمنه کړې چې هیواد یې د افغان سولې په برخه کې د همکارۍ تر څنګ افغانستان کې د روانې جګړې د پای ته رسولو لپاره خپلې هڅې کوي. تیر ماښام د قطر هیواد مرکز دوحې ته د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر عبدالعزیز کاملوف او د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړی استازی اسمت الله د ملا برادر اخوند لیدو ته ورغلی وو. ازبکستانی هیئت ژمنه کړې چې افغانستان کې د سولې لپاره هر راز همکارۍ ته تیار دي. له دې سره د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب هم د دوشنبه په ورځ د ازبکستان مرکز تاشکند ته رسیدلی او ټاکل شوي له ازبک چارواکو سره پر سولې، سیمه ییزو همکاریو، له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره پر مبارزې خبرې وکړي. مشاور امنیت ملي کشور در سفر به ازبکستان با مقامات عالی رتبه امنیتی این کشور در مورد مسائل امنیتی، پروسه صلح، مبارزه علیه مواد مخدر، مبارزه علیه تروریسم و همکاری های منطقه‌ای بحث و تبادل نظر میکنه. د افغان سولې په برخه کې د ازبک چارواکو د همکاری وشمنې داسې مهال دی چې د شنکو پواینا د یو بې طرفه او دریمګړي هیواد په توګه په دې پروسه کې د ازبکستان همکاری مهمې او په افغانستان کې د تلپات سولې د ټینګښت سبب کېدای شي. امریکایي چارواکي وایي له طالبانو سره د سولې په صورت کې به هم افغانستان کې یو شمېر بهرني سرتیري حضور ولري. د امریکا ولسمشر د ملي امنیت مشاور لاسین ان تلویزیون سره په مرکه کې وایي چې دای پر طالبانو باور نه لري او که چیرته له طالبانو سره سوله کېږي هم باید یو شمېر سرتیري په افغانستان کې حضور ولري څو دا هیواد یو ځل بیا د وسلوالو ترهګرو پر امنځاله بدل نه شي. جان بولټن وایي له ترهګرۍ سره مبارزه د امریکا له لومړیتوبونو څخه ده او سپینه ماڼۍ به هیڅکله په پټو سترګو پر طالبانو باور ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو او امریکایي هیئت ترمنځ په قطر کې د سولې مذاکرات یو حساس پړاو ته داخل شوي او ظاهرا دواړه خواوې په دې بهیر کې پر یو بل د فشار راوړلو او امتیازاتو ترلاسه کولو هڅه کوي. د ولسی جرګې یو شمېر برحال وکیلان وایي که ولسمشر غني د هوت پر 15مه د ملي شورا نوې دوره افتتاح نه کړي په خپله به دا کار وکړي. د ولسی جرګې غړي وایي چې په تېرو پارلماني انتخاباتو کې پراخې درغلۍ شوي، د ټاکنو پایلې روښانه نه دي، نو ضرور ده چې ولسمشر غني د برحال وکیلانو په حضور سره د ملي شورا نوې دوره افتتاح کړي. پر انتخاباتو څارونکې ادارې وایي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو کمزوری مدیریت او په تېرو ټاکنو کې ستونزې د دې سبب شوي څو د ولسي جرګې برحال وکیلان په خپله د ملي شورا د پرانستلو تصمیم ونیسي. خو په کابل کې د امریکا سفیر پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د پارلماني ټاکنو نتایج باید ژر نهایي شي څو نوي وکیلان خپل کار پیل کړي او په دې برخه کې باید هیڅ تاخیر رانه شي.
ملي شورا چې هر کال د هوت پر 15مه د ولسمشر یا د هغه د مرستيال لوري پرانستل کیږي، خو سږ کال چې یو شمیر وکیلانو ته انتخاباتي وثیقې هم ورکړل شوی او د ټاکنو بشپړ نتایج نه دي معلوم، د ملي شورا د پرانستي څرنګوالی هم له مبهم حالت سره مخ دی. د ولسی جرګې یو شمیر برحال وکیلان وایي په تیرو انتخاباتو کې پراخو درغلیو او تیروتنو ته په لیدو افغان حکومت باید د ملي شورا راتلونکې دوره هم د برحاله وکیلانو په حضور سره افتتاح کړي. دوی وایي که افغان حکومت د هود میاشتې پر 15مه ملي شورا افتتاح نه کړي، نو د ولسی جرګې برحال وکیلان به په خپله لاس په کار شي. رئیس جمهور پارلمان راضی از چې معمول و په وخت باندې پرانیزی خبره ده که نه وکیلان زنی وکیلان شاید ده احساس داری چه دی وظیفه ده دی مسئولیت ده چه لار شی پا تالار که پا خپل وظیفه بندی دوام ورکی. بر اساس قانون انتخابات افغانستان و قانون اساسی افغانستان کار پارلمان به سال پنجم در ماه جوزا به پایان میرسه. با اعلان نتایج انتخابات بعدی و نتیجه نهاییش شروع کار پارلمان جدید، کار دوره قبلی به پایان میرسید. افغان حکومت او په پارلمانی چارو کې د دولت وزارت تر دې مخکې کابل نیوز ته ویلي وو چې دوی د ولسی جرګې نهایی پایلو تر اعلان وروسته د ملي شورا نوې دوره د نوو وکیلانو په حضور سره افتتاح کوي. له دې سره تازه د امریکا سفیر جان باس هم پر خپل ټویټر پاڼې لیکلی چې نوی پارلمان باید د نوو وکیلانو په حضور سره پرانستل شي او په دې برخه کې باید هیڅ تاخیر رامنځته نه شي. لومړی ګام باید دا وي چې پارلماني ټاکنو نتایج نهایي شي، څو نوي وکیلان خپل کار پیل کړي او په دې برخه کې باید هیڅ تاخیر را نشي. خو پر انتخاباتو څارونکي بنسټونه وایي چې د ولسی جرګې په تیرو انتخاباتو کې پراخې درغلۍ او تیروتنې د دې لامل شوې څو د ملي شورا پرانسته له دغسې برخلیک سره مخ شي، او که ملي شورا افتتاح نه شي د مقننه قوې نشتوالی به ډېرې ستونزې جوړې کړي. دوی وایي چې د حکومت او کمیسیونونو له لورې پرله پسې د قانون نقص د دې سبب شوی څو وکیلان هم د قانون خلاف د ملي شورا د پرانستې تصمیم ونیسي. اگر بریم از مدیریت سیاسی که یک مدیریت ناکارا بوده و بر مبنای اراده مردم شکل نگرفته، بیشتر مصلحتی و در حد معامله‌گری مدیریت سیاسی برپا شده، باعث شد که خیلی از ساختارا از هم بپاشه و با عدم مشروعیت مواجه شد. حالا با بحران مشروعیت ما مواجه هستیم. ساختارهای منتخب وضعیتش واقعا خیلی هم دشوار هست. وقتی که ما با بحران مشروعیت مواجه میشیم، بالاخره همچون پراگندگی ها ایجاد میشه که یک تعداد تصمیم میگنن که خودشان پارلمان آغاز کنند. د ولسی جرګې برحاله وکیلانو له لورې د ملي شورا نوې دورې د پرانستې په تړاو څرګندونې داسې مهال دي چې تر اوسه د ولسی جرګې د ټولو ولایتونو د ټاکنو نهایي نتایج روښانه نه دي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانیو غړو د ولسی جرګې اتیا تنو نوماندانو ته انتخاباتي باور لیکونه هم ورکړي دي. تازه د انتخاباتي کمیسیونونو لپاره نوو کمیشنرانو هم خپل کار پیل کړی، خو روښانه نه ده چې د ولسی جرګې تیرو ټاکنو نهایي نتایج به څه وخت اعلان شي. د انتخاباتو کې منسنونو لپاره د کمیشنرانو د انتخاب میکانیزم سیاسي او سلیقوي بڼه درلوده. پر انتخاباتو څارونکي ادارې وایي چې د ټاکنو اړوند د قانون تعدیل هم یو سیاسي اقدام و، او د انتخابي کمیشنرانو د انتخاب بهیر هم تر ډیره د سیاسي علایقو پر اساس و او ډیره ونډه سیاسیونو ته پکې ورکړل شوې ده. څارونکي ادارې او مدني فعالان وایي چې د انتخاباتي کمیسیونونو د کمیشنرانو اوسنی ترکیب هم غیر مسلکي دی، او د کار د راتلونکو ټاکنو د شفافیت په تړاو اندېښنې ډېرې کړې دي. د انتخاباتي کمیسیونونو د نویو غړو د انتخاب څرنګوالی لا هم پر انتخاباتو د څارونکو ادارو له نیوکو سره مخ دی. ټیفا یا د شفافو ټاکنو بنسټ د انتخاباتي کمیسیونونو د نویو کمیشنرانو د انتخاب میکانیزم یو سیاسي اقدام بولي، او وایي چې د انتخاباتي کمیسیونونو نوي غړي د وړتیاو، مسلک او شفافیت پر اساس نه دي انتخاب شوي. دغه ادارې اندېښنه لري چې حکومت تر ډیره مستقل بنسټونه سیاسي کړي څو وکړی شي راتلونکو ټاکنو کې د مشخص نماند په ګټه کار وکړي. حکومت به خاطر یکی خوب بود درخشه برای انتخابات و رقابایی که داره، متاسفانه آرای مردم به پراگنده می سازه و رقابت بسیار بین کاندیدا دشوار ساخته. به همین دلیل که یکی کسی که در رأس حکومت است و کاندید است بتانه برنده باشه، ساختارهای مستقل سیاسی می سازن تا یکی حداقل برنده شون و سرمایه گذاری کنن، امتیاز فراهم کنن برای کسایی که بانک های رای هستن و در بتانه اینا در انتخابات انتخاب شون. یعنی ما واقعا نگران سیاسی ساختن ساختارهای مستقل در افغانستان هستیم.
په ورته مهال د مدني ټولنې یو شمېر غړي وایي چې د انتخاباتي کمیسیونونو د غړیتوب لپاره انتخاب شوي کسان تر ډیره د مستقلو کمیټو له لورې نه بلکې د سیاسي احزابو له لورې معرفي شوي چې ډیری هغه غیر مسلکي او په انتخاباتي برخه کې کافي تجربه نه لري. خب کسایی هستن که بعضی کسایشون هیچ تجربه ندارن در این راستا، مردم های بی تجربه هستن و بعضی کسایشون آدم های هستن که در انتخابات های قبلی اینا دست داشتن و عضو هم و کمیسیون انتخابات بودن، ای که اونا فساد کرده بودن و پس شده بودن و پس دوباره آمدن، این مشکلات وجود داره. په ورته مهال یو شمېر حقوقي شنونکي د انتخاباتي کمیسیون لپاره د کمیشنرانو د انتخاب پر څرنګوالي په نیوکې سره وایي چې د سیاسي احزابو له ادرسه د انتخاباتي کمیسیونونو د عضویت لپاره د کمیشنرانو له قوانینو سره په تضاد کې دي. شنونکي وایي د انتخاباتي کمیسیونونو کمیشنران نه باید د سیاسي احزابو او جریانونو له ادرسه معرفي شوي وای. بدبختانه در خود فرمان جدید رئیس جمهور و خود قانون انتخابات یک تناقض بسیار بزرگ وجود داره و آن هم این است که کسی نمیشه که من حیث کمیشنر و عضو کمیسیون های انتخاباتی برگزیده شود که او با یک حزب مشخص رابطه داشته باشه. داندخنه داس محال دی چې ولسمشر غنی د انتخاباتي کمیسیونونو د کمیشنرانو تحلیف مراسمو کې د وینا پر مهال وویل چې د انتخاباتي کمیسیونونو نوي کمیشنران تر دې وروسته له سیاسي احزابو او جریانونو سره خپل اړیکې پرې کړي. له کندهار ولایت څخه د ولسي جرګې ټاکنو ته نوماند اسدالله ماشوري په یوه چاودنه کې ووژل شو. د کندهار ولایت امنیتي چارواکي وایي چې نوموړی د دوشنبه په ورځ له غرمې وروسته د دې ولایت څلورمې امنیتي حوزې اړوند سیمه کې د مقناطیسي ماین چاودنه کې وژل شوی دی. تر دې مخکې هم د ولسي جرګې ګڼ شمېر نوماندان په ورته پیښو کې وژل شوي دي، خو تر اوسه د یوې پیښې د څېړنې څرنګوالی هم نه دی روښانه شوی. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د طبیعي پیښو له امله زیانمن شوو کورنیو ته بیړنۍ مرستې پیل شوي. د دې وزارت مسؤلان وایي د وروستیو روغتونو او طبیعي پیښو له امله 950 کسان وژل شوي او 1324 نور ټپیان دي، خو وایي ورته پیښو ته د رسیدو په هدف یې ټولو ولایتونو ته له وړاندې په کافي اندازه ضروري توکي استولي دي. په ورته مهال ولسمشر غني اړوندو ادارو ته سپارښتنه کړې چې له سیلاب ځپلو سره د مرستو د همغږۍ لپاره دی د سوق ادارې یو مرکز ایجاد شي. په هیواد کې د ورښتونو له زیاتېدو سره سخت کال د نورو کلونو خلاف د ژمي له پای ته رسېدو وړاندې په یو شمېر سیمو کې سخت سیلابونه راوتلي او چارواکو د ورښتونو له امله د رامنځته کېدونکو پیښو د زیاتېدو خبرداری ورکړی. په تیرو څو ورځو کې په کندهار، فراه، هلمند، هرات، زابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې سختو سیلابونو ګڼ کسان زیانمن کړي، خو چارواکي وایي له زیانمن شویو کسانو سره بیړنۍ مرستې پیل شوي دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د وروستیو ورښتونو او سیلابونو له امله په ټول هیواد کې 950 کسان وژل شوي او 1324 نور ټپیان دي. نزدیک به 59 نفر شهید در سطح افغانستان در این مدت هست و نزدیک به 143 نفر زخمی و 926 خانه تخریبات کلی و نزدیک به بیشتر از 2000 خانه دانوز به عنوان تخریبای قسمی که بیشتر از 300 تخریب شده باشند بر ما گزارش شده. ولی باز هم باید بگویم که آماری خیلی دقیق نیست، ممکن تا فردا یا پس فردا که آمار دقیق تر ولی باید این میزان تغییر کند. دغه وزارت وایي سخ کال د تیرو کلونو په پرتله درې برابر زیات ورښت شوی او دا احتمال شته چې د پسرلي له پیل وړاندې په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم سیلابونه جاری شي. ولسمشر غني هم د مسؤولو ادارو له چارواکو سره په کتنه کې سپارښتنه کړې چې له سیلاب ځپلو سره د بیړنیو مرستو په هدف دې د سوق ادارې یو مرکز ایجاد او مالی وزارت دې له هغوی سره د مرستې عاجلې منابع برابرې کړي. چارواکی وایي پیښو ته د رسېدو په هدف یې ټولو ولایتونو ته لومړني اړین توکي او مرستې له وړاندې رسولې او هڅه کېږي چې له ولایتي مسؤولانو سره په همغږۍ د طبیعي پیښو له امله زیانمن شوو کسانو ته بیړنۍ مرستې ورسیږي. روند کمک رسانی در سطح ولایت‌ها در رابطه با هماهنگی داره ملی و با حوادث و همکارای بین‌المللی ما هماهنگی صورت می‌گیره. الان ما هم در ولایت هایی که حادثه اتفاق افتادن در ولایت ها فعلا
عملیات در رابطه با پاسخ‌دهی شروع شدن و از زمان شروع حادثه ما کمک های عاجلی بشری را در این مردم شروع کردیم. دا په دا سال کې د چې د هیواد د جنوبی ولایتونو تر څنګ په مرکزی ولایتونو کې هم د سختو سیلابونو دراوتلو خبرداری ورکړ شوی او د هوا پیژندنې ادارې د معلوماتو له مخې ښایي په راتلونکو څو اونیو کې اورښتونه نور هم زیات شي. د مدني ټولنې یو شمېر غړي وایي حکومت هڅه کوي د بشري حقونو خپلواکې مسؤل کمیشنران د سیاسي اړیکو له مخې وټاکي. دوی وایي چې په حکومت کې داخل کسان غواړي دا سیاسي اړیکو له مخې د بشري حقونو کمیسیون لپاره د شارتلس شوو کمیشنرانو پر ځای هغه کسانو ګماري چې کاري مخینه نه لري او په تېرو کړنو یې نیوکې ډېرې دي. په ورته مهال ولسمشر مانی وایي چې ولسمشر غني له هغو ویشته نسخه چې د مدني ټولنې له لورې ورمعرف شوي و هیڅ یو نه دی انتخاب کړی او د نوي 28 کسیز لس د معرف کېدو غوښتنه یې کړې ده. شاوخوا دوه میاشتې وړاندې د بشري حقونو کمیسیون غړیتوب لپاره له ځینو کسانو آزموینه واخیستل شوه چې په پایله کې اتیا کسان ارګ ته د غوړاوۍ لپاره وړاندې شول. دلته د افغانستان د مدني ټولنې غړي د یوې غونډې پر مهال اندېښنه ښیي چې ارګ د سیاسي اړیکو له مخې د شارتلس شو کسانو پر ځای هغه کسان پر کمیشنرۍ ګماري چې د آزموینې له لارې نه دي بریالي شوي. دوی وایي چې ارګ هڅه کوي د بریالي شوو کسانو پر ځای هغه کسان د کمیشنرانو په حیث انتخاب کړي چې د کار کولو ما نگرانیم که ممکن است این پروسه سیاسی شود. این بار اولی که خلاف اصول پاریس است، استقلالیت و شفافیت در این پروسه نیست، بخاطر اینکه در مرحله اول فرمان اول کاملا جامعه مدنی دخیل بود و اینا را امتحان گرفتن و افرادی که شهرت نیک و بشری داشتن و تماما معرفی شدن. خب چه الزامی وجود داره که حتما باید یک تعداد افراد دیگه بدون امتحان بدون در نظر داشت همین پروسه و میکانیزم های بین المللی و اصول پاریس مثلا این افراد دوباره معرفی شد؟ مدت بیشتر از یک ماه میشود که لست 27 نفری نامزد کمیشنران از طرف کمیته گزینش به ریاست جمهوری ارسال گردیده است، ولی از آنجا که لست مطابق سلیقه و خواست حکومت نسبت حکومت نیست، از انتخاب افراد از بین این لست امتناع نموده. تصهم د افغانستان مدني ټولنې لوري د کمیشنرانو آزموینې په لړ کې زینو کسانو شکایت کړی و چې یاد ټولنه د قومي او سیاسي ترکیب خلاف د یادو بنسټونو لپاره مشخص کسان شارتلس کړي او له زینو کسانو سره توپیریز چلند شوی. خو د یادې ټولنې غړي وایي چې د کمیشنرانو آزموینې لړۍ پر مهال یې هغه کسانو ته اولویت ورکړی و چې وکولی شي یادې دندې د تجربې په اساس پر مخ یوسي. چنانچې به خواسته های قانونی ما که بر اساس قانون اساسی و اصولنامه پاریس می باشد رسیدگی نشود و حکومت همچنان در راستای استقلال زدایی کمیسیون بکشد، درخواست خیش را با سازمانهای بین المللی حقوق بشر به شمول شورای حقوق بشر ملل متحد شریک نموده و دست از دادخواهی بر نمی داریم. ده فرمان چه رئیس جمهور سای ورکرده ده، ده خلاف ده قانون حقوق بشری ده او سلسلنامه ده پاریس ده، نو ده باید مطابق ده حقوق بشر برخورد وسی یا کمشنران ده اینسی. په ورته مهال ولسمشر مانی وایي چې ولسمشر غنی له هغو ویشتنو څخه چې د مدني ټولنې له لورې ورمعرفي شوي هیڅ یو تشخیص او انتخاب نه کړ او له مختلفو برخو څخه د نوي 28 کسیز لیست د معرفي کېدو غوښتنه یې کړې ده. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. د موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د پاکستان حکومت د نړیوالو فشارونو له ډیرېدو وروسته یو ځل بیا ژمنه وکړه چې خپله خاوره کې به د ترهګرو ډلو پر وړاندې اقدامات وکړي. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر ویلي حکومت یې د دغه کار لپاره یو هر اړخیز ستراتیژۍ جوړه کړې او ژر به پرمختګونه وکتل شي. هغه ویلي حکومت یې دا ستراتیژي کشمیر کې پر هندي ځواکونو د جیش محمد ډلې له خونړي ځانمرګې برید وړاندې چې په ځواب کې هند د پاکستان پر خاوره هوایي برید وکړ جوړه کړې وه. پر هندي ځواکونو له دغه مرګونې برید او دواړو هیوادونو ترمنځ له کړکېچ وروسته پر پاکستان د ترهګرو ډلو پر خلاف د اقداماتو لپاره نړیوال فشارونه ډېر شوي دي. پاکستان وړاندې هم په وار وار ژمنه کړې چې ترهګرو ته به په خپله خاوره کې ځای ورنه کړي.
د ایران ستر مذهبي مشر آیت الله علي خامنه ای او زلبیا ویلي چې اروپایي ټولنه د ایران ګټې د امریکا له بندیزونو څخه نشي ساتلی. هغه وړاندې هم پر حکومت غږ کړی و چې له اروپایي هیوادونو سره چلند کې محتاط اوسي او د هغوی پر تشو ژمنو نه تیروزي. شنونکې د خامنه ای وروستۍ څرګندونې په 2015 کال کې د نړۍ له ځواکمنو هیوادونو سره لز لاسلیک کړي اټومي هوکړې څخه وتلو ته په تهران کې د لیوالتیا د ډېرېدو نښه ګڼي. ویل کېږي د ایران ولسمشر حسن روحاني او بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف چې د هوکړې ته په رسېدو کې همکاري کړې اوس په کور دننه د محافظه کارو له سختو نیوکو او فشارونو سره مخ دي. ظریف تېره اونۍ استعفا هم اعلان کړه خو ولسمشر روحاني ونه منله. بیجنګ او اوتاوا سره د کړکېچ د ډېرېدو په لړ کې د دوشنبې په ورځ دغه هیواد کې نیول شوی کاناډایي وګړی میشل کوریک د دولتي اسرارو په پټولو تورن کړ. د چین حکومت ویلي کوریک ته دا پټ اسناد د غبل نیول شوي هیوادوال مایکل سپارو ورکړي وه. د چین حکومت دغه دوه کاناډایي وګړي د تېر زیږدیز کال په ډسمبر کې تر هغې وروسته ونیول چې د کاناډا پولیسو د چین د تر ټولو ستر مخابراتي شرکت هواوی مالی مسوله ونیوله. ویل کېږي مینګ وانژو د امریکا په غوښتنه نیول شوی ځکه واشنګټن غواړي هغه پر ایران له لګېدلو بندیزونو د سرغړونې او ځینو نورو تورونو له کبله محاکمه کړي. کاناډایي رسنیو روانه اونۍ ویل چې امریکا ته د دې ښځې د سپارلو رسمي کارونه پیل شوي دي. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.